دا د هر انسان خواهش دی چې زه د همیشه دپاره صحتمند یم، زه د همیشه دپاره خوبصورته یم، زه د همیشه دپاره نوجوان یم. خو بیا هم که موږ وګورو نو په دې نن سبا دور کې د انسانان ډېر زر زر بوډاګان کېږي. یو څو وجوهات دي چې د انسان د خپل وخت نه مخکې بوډا کوي. په هغه کې د ټولو نه اولنی عادت چې انسان زر بوډا کوي هغه دی سموکینګ، سګرټ څښل. چې سموکینګ کوي، سګرټ څکي، نشې کوي یا شراب څکي، دغه خلک زر بوډاګان کېږي. تاسو به اکثر د ځینو خلکو ته کتلي چې دا چرس وغیره دا شیزونه کوي که نه، هغه یې بلکل راښکته شوي، راټوټ شوي، دا وجود یې کمزوری شوی، په خوله کې یې غاښ نه وي، صحت یې خراب شوی، انتهایي ډېر زیات کمزوری شوی، عمر یې کم وي خو د ده صحت د ده وجود هغه ختم شوی. نو اولنۍ خبره دا ده چې سموکینګ یا الکوهل شراب دا چې څوک څکي نو دا د زر بوډاوالي دپاره یو غټه وجه ده. دویمه غټه وجه چې هغه انسان ډېر زر بوډا کوي، د ټیم نه مخکې بوډا کوي، نو هغه دی اوور سلیپ. هغه انسان چې د هغه خوب برابر خوب پوره نه کوي، دی د شپې ناوخته لیټ ټایم ویده کېږي. کم ټیم کې چې د ده صحت ته د خوب ضرورت دی هغه ټیم دی په موبایلو کې یا په ګپ شپ کې تېروي. د ده خوب پوره نه دی، د ده خوب برابر نه دی، کوم صحتمند خوب چې ده ته پکار دی هغه خوب دا نه کوي. دا انسان زر بوډایږي. او بیا درېیمه وجه هغه فوډ خوراک، فیټي فوډس چې دي که نه، هغه خوراکونه چې هغه ډېر زیات فیټس په هغه کې پکې، په هغه کې ډېر زیات غوړ پکې، په هغه کې ډېره زیاته چربي پکې. دغه فیټي خوراکونه چې دي که نه، کله انسان دا ډېر زیات کوي، دا انسان زر زر بوډا کوي. د خوراک هم ډېر غټ اثر لري. کوم خلک چې فیټي فوډس فیټي خوراکونه کوي، هغه خوراکونه چې هغه ډېر زیات غوړ وي، په هغه کې ډېر زیات غوړي وي، دا خوراکونه کوي. هغه د شوګر، د بلډ پریشر، د زړه د مسلو سره سره زر هم بوډا کېږي. نو درېیمه غټه وجه چې ده هغه دی فیټي فوډس، ډېر زیات غوړ خوراکونه. او په څلورم نمبر باندې هغه دی سټرس. کوم خلک چې سوچونه او فکرونه ډېر کوي، کوم خلک چې ټینشن ډېر کوي، کوم خلک چې انزایټي او ډپریشن کې مبتلا دي، هغه خلک چې ډېر زیات په دباو کې، هغه خلک چې ډېر زیات په سټرس کې، ډېر زیات په فکرونو، په سوچونو، په مسایلو کې راګیري او همیشه دپاره د ده دغه سوچونه وي، دا انسان ډېر زر بوډا کېږي. او دا به تاسو په معاشره کې کتلي، کله په انسان باندې سختې راشي، تکلیفونه راشي، دی په سټرس کې لاړ شي، انزایټي ډپریشن شکار شي، دا انسان بیا ډېر زر بوډا کېږي. نو څلورمه غټه وجه چې ده هغه سټرس دی، هغه ټینشن دی. پنځمه غټه وجه چې د هغه د وجې انسان زر بوډا کېږي هغه دی د اوبو کم څښل. کوم خلک چې اوبه کم څښي د هغوی په دې مخکې د مخ نه د انسان پته لګي چې د انسان اوبه ډېرې څښي که کمې څښي. د انسان چې د اوبو کمی دی که زیاتی دی. کوم انسان چې اوبه کمې څښي د هغه دا مخ وچ سپوري، دا سکن، دا پوستکی دا سپوري، دا وچي. کوم انسان چې اوبه ډېرې څښي د هغه د مخ نه پته لګي، هغه هیلتي سکن وي، صحتمند چمړی، د مخ نه پته لګي چې دې انسان کې اوبه کمې دي که څه. نو کوم خلک چې اوبه کمې څښي نو غټ چانس دا دی چې دا زر بوډا شي، د ده په مخ کې ګونځې راشي، د ده په کم عمر کې په مخ کې ګونځې راشي. پنځمه غټه وجه د زر بوډا کېدلو هغه کمې اوبه څښل. شپږمه هغه وجه چې د هغه نه انسان زر بوډا کېږي هغه دی نو فزیکل اکټیویټي. یو انسان داسې دی چې ارام طلب انسان، هغه همیشه لپاره دا غواړي چې یاره زه په یو ځای کې پروت یم، ما دې ټک کار نه کولی، نه د کور کار کومه، نه پټي لځمه، نه ګېډې راوړمه، نه د بازار نه سودا راوړمه، نه څه اکسرسایز کومه، گیم هم نه کومه، ګراونډ هم نه ځمه، بس کټ دی، موبایل دی او دی دی. نو کوم انسان چې ارام طلب دی دا انسان زر بوډا کوي. که غواړئ چې ته صحتمند اوسې، ته نوجوان اوسې، ته ښایسته اوسې، ستا وجود دې ښایسته فنکشن کوي، نو پکار دا ده چې ته ډیلی اکسرسایز کوې، ریګولر اکسرسایز کوې، روزانه ورزش کوې. که ته روزانه ورزش کوې نو ستا به خوب هم برابري، ستا به هاضمه هم برابري، ستا به دماغ هم برابري، ستا به سکن هم برابري، ستا به هډوکي هم مضبوطي، ستا به مسل هم مضبوطي، ته به انټلیجنټن یې، ډېرې زیاتې فایدې. نو بله غټه وجه چې انسان زر بوډا کېږي د اکسرسایز نه کول. او شپږمه اوومه غټه وجه چې انسان زر بوډا کېږي هغه ته ویلی کېږي غربت. کله چې انسان د غربت شکار وي، بېروزګاره وي، د هغه غریبي، د هغه آمدن دومره نه وي څومره چې د هغه خرچي، دا قسم حالات چې په انسان باندې راشي هغه بیا سټرس، انزایټي، ډپریشن، چې کله حملې وکړي، قرضداره شي، د رزق درکې نه لګي، دا انسان بیا ډېر زر بوډا کېږي. دا انسان بیا د ټیم نه مخکې بوډا. نو دا یو څو شیزونه دي صنف کې زموږ په اختیار کې دي. که موږ وغواړو دغه عادتونه د ځان نه لرې کړو نو موږ به زر نه بوډاګان کېږو.